د فیسبوک نوې اپډیټ راغلی دی چې په فیسبوک کې څه آپشنونه دي دا یو ځای شوي دي چې تاسو ته میلاو شوي دي که نه دي که تاسو ته نه میلاو شوي نو تاسو به دې چل وکړئ چې خپل فیسبوک چې دی دا به اپډیټ کوي پلی سټور ته به لاړ شئ هلته کې به خپل فیسبوک چې دی دا به اپډیټ کوي چې تاسو اپډیټ کړو نو دا به تاسو ته میلاو شي که میلاو نه شو په دې اپډیټ کې په راتلونکي اپډیټ کې چې دی دا به تاسو ته میلاو شي خو د هر یو اپلیکیشن کوشش دی هغه چې اپډیټ راوړي یو اپلیکیشن لا نو هغه د دې د وجې نه راوړي چې خپل استعمال کوونکو ته اساني جوړه کړي بل لا کوم اپلیکیشن چې دی د هغې د محفوظ کېدو دپاره راوړي چې په هغې باندې هیکر چې دی دا حمله ونه کړي نو دا اپډیټ چې دی دا د دې دپاره نو خپل اپلیکیشن چې دی دا اپډیټ کوئ اکه ستاسو هر یو اپلیکیشن یې هغه اپډیټ کوئ نو په هغې کې به نوي نوي اپشنونه چې دي دا تاسو ته هم میلاویدلی شي او ستاسو هغه اپلیکیشن چې دی دا هم محفوظ شي بل لا تاسو چې په اپلیکیشن کې کوم مسلې راځي هینډ کېږي یا قسمه قسم مسلې اکثر په اپلیکیشنو کې راځي نو هغه مسلې چې دی هغه هم د دې سره وځي نو اوس په فیسبوک کې دا اپډیټ راغلی دی چې دا تاسو ته به مخامخ ښکارېږي څنګه چې تاسو فیسبوک کولو کوئ کومو کسانو ته چې میلاو شئ مخامخ به تاسو ته ښکارېږي اکثر به موږ ویډیو چې دا به اپلوډ کوله یا به یو ویډیو اپلوډ کوله سټوري به یې اپلوډ کوله ریل به یې اپلوډ کوو یا به یو لایو جوړونو له پاسه د جمع د اپشن چې دی دا به والو د دې نه مخکې پکې د پوسټ هغه اپشن راغلی قسمه قسم د وخت سره چې دی بدلي راولي اوس یې له پاسه چې دی تاسو ته به ښکارېږي دا 15 اپشنونه چې دي دی تاسو له درکړي دي له پاسه په دې سر باندې به تاسو ته ښکارېږي چې په هغې کې تاسو پوسټ چې دی دا ډایرکټ کولی شئ څنګه به ډېر زور وکړئ نو پوسټ چې دی دا د دې ځای نه کولی شئ د دې ځای نه چې دی سټوري تاسو اپلوډ کولی شئ دغه شانتې ورپسې چې دی ریل چې دی دا تاسو له دې ځای نه اپلوډ کولی شئ او که لایو راځئ نو تاسو لایو چې دی هغه له دې ځای نه راتلی شئ او ورپسې سیو دی کومې ویډیوګانې چې تاسو سیو کړي نو هغه ډایرکټ تاسو دې له راتلی شئ مخکې به تاسو سیو کړي که نه نو چې تاسو به فیورټ ور واچول نو هغه بیا تاسو ته نه ښکارېدلې اوس چې دی ډایرکټ تاسو د دې ځای نه چې دی دا تاسو د ځان سره کولولی شئ او د دې ځای نه هغه ویډیوګان چې دي دا کتلی شئ نو دا په فیسبوک کې نوی اپډیټ یو ځای شوی نو ما چې زه ستاسو سره شیر کړم تاسو راولئ مخکې شیر کړئ چې نورو کسانو ته هم ور ورسي